بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو زده کوونکو ستړي ماشی خدای وکړي چې روغ او جوړ وای د صحت جامع مو پتان وي او د تاسو د بریالیتوب مبارکي هم درته وایم چې د شواګم ټولګي څخه بریالي شوی او ووم ټولګي ته الله مو تل بریالي او خوښ لره او د نورو هڅو په هیله تاسو هڅه وکړئ چې همیشه بریالي اوسئ ګرانو زده کوونکو لکه څنګه کوم چې نوای فایل دی موږ تاسو ریاضي مضمون لرو د اووم ټولګي د دې ریاضي مضمون کې ډېر ښه دلچسپ معلومات دي چې موږ تاسو نن لومړی درس پیلو چې د موږ تاسو د درس فایل د سیټ د مفهوم څخه ده د سیټ مفهوم وایو چې سیټ څه معنا ورکوي څه مفهوم لري او د څه لپاره استعمالیږي تاسو ځیر شئ په دغه تصویر کې څه وینئ آیا تر اوسه مو تصمیم نیولی دی چې د خپل ښوونځي د والیبال په ټیم کې ګډون وکړئ ګرانو زده کوونکو موږ تاسو ته دلته فعالیت راکړی وایو فرضوو چې د ښوونځي په اووم ټولګي کې لس کسه دي دغه لس کسه غواړي چې د دې ښوونځي د والیبال فوټبال او د باسکټبال په ټیمونو کې ګډون وکړي داسې ګډون وکړي چې 15 تنه والیبال کې او 8 تنه په فوټبال ټیم کې او 3 تنه هم وایي د باسکټبال په ټیم کې برخه څوک د باسکټبال په ټیم کې برخه وانخلي دوه هم د هغه ځکهونکو شمیر به څو وي چې د والیبال په او د والیبال او هم د فوټبال په ټیمونو کې نوملیکنه کړي او بل د هغه زده کوونکو شمیر به څو وي چې په درېو وړو ټیمونو کې نمونه لیکلي دي اوس پوښتنه دلته راولړیږي یعنی کله چې موږ دلته وایو د یوه ښوونځي دوم ټولګي لس تنه زده کوونکي او بیا وایو چې د فوټبال په ټیم کې نوملیکنه کوي څو تنه د والیبال په ټیم کې نوملیکنه کوي موږ ته پوښتنه دلته راپیدا کیږي شاید تاسو ته هم پوښتنه پیدا شي چې آیا بدون د دغه ټیم نه د دغه مجموعې ته کوم بله اصطلاح هم کارولی شو که نه کوم بل نوم هم ورته کارولی شو او که نه تاسو په دې باندې فکر وکړئ چې بدون د ټیم نه بل څه هم ویلی شو ځواب به هم هرومرو هووي ځکه موږ تاسو په ټیټو سمپو کې هم سیټ لوستی موږ د ځانګړو شایانو مجموعې ته سیټ وایو او د سیټ غړو ته هغه شایان چې په دغه سیټ کې شامل دي هغه ته د سیټ عنصرونه یا غړي وایو یعنی که اوس موږ داسې ولیکو چې د اووم ټولګي زده کوونکي موږ داسې لیکو چې مثلا که چیرې د اووم ټولګي زده کوونکو سیټ په ای سره وښیو ای سره د سیټونه تل د انګلیسي حروفو په لوی حروفو باندې ایښودل کیږي او د دې حروفو ترمنځ کله چې یو غړی لیکو یا یو عنصر لیکو بیا په دې کامې سره موږ بل غړی جدا کوو په دې ډول مثلا که موږ ولیکو چې د اووم ټولګي زده کوونکو سیټ مثلا په دې کې سیټ کې احمد وي محمود نادر قادر احسان ذاکر شاکر څو تنه شول یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه حسن حسین او علي دا څوک وي دا د اووم ټولګي زده کوونکي وي موږ وویل چې موږ دا په سیټ سره ښودلی شو او سیټ هم په دغه علامو باندې ښودل کیږي او بیا موږ وویل چې سیټ عموما د انګلیسي په غټو حروفو ښودل کیږي لکه موږ دلته چې د ای په نامه باندې نوموه او د سیټ هغه څه چې په سیټ کې لیکل کیږي هغه موږ وایو چې د دغه سیټ غړي بلل کیږي یا عنصرونه ورته ویل کیږي او په دې علامه سره یو د بل څخه
بیلېږي. که اوس موږ په همدې ډول ولیکو، مثلا د ښوونځي د فوټبال ټیم موږ په بي سره وښیو، بي سره موږ ویلي وو چې که چیرې اووه تنه زده کوونکي د فوټبال په ټیم کې نوملیکنه کوي، مثلا احمد، محمود، نادر، قادر، احسان او ذاکر، څو تنه شول؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ او هم شاکر. دا د هغه کسانو سیټ شوه چې د اووم ټولګي زده کوونکي دي او د فوټبال په ټیم کې نمونه لیکلي. بل موږ تاسو د والیبال ټیم لره مثلا هغه موږ د سي په نامو باندې مسمه کوو یا یې نوموو، په دې کې پنځه تنه زده کوونکو ګډون کړی، مثلا په دې کې ذاکر ګډون وکړ، شاکر خپل نوم په کې ولیک او په همدې ډول حسن، حسین او علی. دا څوک دی؟ دا د اووم ټولګي زده کوونکو هغه سیټ دی چې د والیبال په ټیم کې نوملیکنه کړې. راځو دلته موږ تاسو په فعالیت کې یو بل سیټ هم ووی، مثلا د ډي سیټ موږ د باسکټبال په نامه باندې ټیم درلوده چې مثلا ډي سیټ دی چې شو د باسکټبال. خو د موږ دغه زده کوونکو چې د اووم ټولګي زده کوونکي دي لاسته نه دي، دی په ډي سیټ کې یا د باسکټبال په سیټ کې نوملیکنه ونه کړه، نو دا به څه کم سیټ وي؟ یعنی دا داسې یو سیټ دی چې عنصر نه لري یا غړي نه لري، نو پس موږ دې ته خالي سیټ وایو یا تش سیټ ورته ویل کیږي، چې دا په دې رقم ته او یا هم په دې ډول باندې لیکل کیږي. دا هغه سیټ دی زده کوونکو چې عنصرونه نه لري، یعنی غړي نه لري. انشاءالله تر دې ځای به مو سر په خلاص وي. راځو د کتاب مثال ته. په دې ځای کې لومړی مثال دی، وایي که چیرې د اووم ټولګي زده کوونکو سیټ په A د والیبال ټیم، په B د فوټبال ټیم، په C او د باسکټبال ټیم په D ونوموو، د هر یو سیټ په لاندې ډول ښودل کیږي. لکه موږ تاسو هم په دې ځای کې په A B C D باندې ونومول، په دې شکل باندې ولیکل. کتاب که هم درته وایي ګرانو زده کوونکو، هغه سیټ چې عنصرونه نه لري د تش سیټ په نامه باندې یادیږي او په دغه علامه یا په دې سره ښودل کیږي، لکه موږ تاسو هم دلته وښودله. اوس راځو وایي کولای شو سیټونه د مختلفو شکلو په مرسته وښیو، ګرچې دا بیا موږ وروسته هم وایو، خو اوس بیا هم دلته یوه یادونه کړې. وایي که چیرې موږ سیټونه په هندسي شکل کې وښیو یا د دغه سیټونو عنصرونه په هندسي شکل کې ولیکو، دغه طریقې ته د وین دیاګرام ویل کیږي. مثلا که موږ داسې یو هندسي شکل ولرو، په دې کې ولیکو چې هغه اعداد ولیکو چې د یوه څخه لوی او د لسو څخه کوچنی وي او طاق عددونه وي، یعنی هغه به څو وي؟ درې دي چې طاق عدد دی او د لسو کوچنی دی، د یوه څخه لوی دی، پنځه دی، بل څو اووه ده دی. دا هغه عددونه دي چې تا قددونه دی بدون د خپل ځان او ایونه په بل شي باندې نه تقسیمیږي. نو د موږ دغه خودنې ته چې دغه په چوکاټ کې یو هندسي شکل دی، مربع شکل دی، موږ دې ته د وین دیاګرام وایو. یا مثلا داسې یو دایره په نظر کې نیسو، دې کې لیکو چې د انګلیسي
واول حروف یا غگلرون کی حروف پدې کې وخایو وایو چې ا ده او ده ای ده آی ده او یو ده. دا د انګلیسي تیوري واول حروف دي، یعنی غگلرون کی حروف دي. دغه دایره کې خودلو ته د یو سیټ د عنصرو دغه طریقه ده وین دیاګرام په نامه باندې یادیږي. تاسو مو هم کلمونه او کتابچه را واخلئ ګران زده کوونکو. زه درته وایم تاسو داسې یو سیټ ولیکئ، مثلا یو داسې سیټ ولیکئ چې عناصر یې د هندسي بکس سامانالات وي. تاسو هندسي بکسونه لرئ، یو دوه به زه درته ووایم، پرکار، خطکش، د شوان کې وي. تاسو په دغه سیټ کې د دغه هندسي بکس سامانالات ولیکئ. او بل یو پنځه عنصري سیټ ولیکئ چې عناصر یې د اهلي حیواناتو نمونه وي. نو تاسو په دې باندې کار وکئ او زه به وګورم چې چا صحیح لیکلی، او بیا یو د بل سره هم پرتله کړئ. ګرانو زده کوونکو، موږ په پایله کې دې نتیجې ته ورسېدلو چې د ځانګړو شایانو مجموعې ته سیټ ویل کېږي، او هغه ځانګړي شیان چې په دې سیټ کې ځای په ځای شوي هغه ته د سیټ غړي ویل کېږي یا د سیټ عناصر ویل کېږي. او موږ وویل چې عموما سیټ د انګلیسي په لوی حروفو باندې ښودل کېږي، لکه د ای سیټ او د بی سیټ او په همداسې سی سیټ. او بله مو وویل چې دغه عناصر د داسې یو ویرګل یا کامې په شکل باندې یو د بل څخه جدا کېږي. او بله مو وویل چې هغه عناصر او هغه سیټونه چې عنصرونه ونه لري یا غړي ونه لري هغه د تشو سیټو په نامه باندې یادیږي، چې په دې علامه سره ښودل کېږي، په دې علامې سره یا هم په دې شکل سره ښودل کېږي. اوس انشاءالله د تاسو سر به په دې خلاص شوی وي. که څوک پوښتنه لري بیا به یې شریکه کا. خو راځو کورنۍ دندې ته. په دې کتاب کې د څلورمه پاڼه کې پوښتنې لیکل شوي، دا د تاسو کورنۍ دنده ده. او خپلو کتابچو کې به یې لیکئ، بل سطح به یې راوړئ او زه ګورم. او بل هم د سیټ مفهوم باندې باید تاسو نور پوهېدلی وی، او په روزمره ژوند کې کوشش وکړئ چې تطبیق یې کړئ او کار ترې واخلئ. نورم په خدای سپارم. په مخه مخه ښې چارې.